نوخار نه د ترانسپورټرانو د احتجاج په حق لبان تاسو ته اهم خبر درکو. نوخار کې د لویو گاډو، ټرکونو، ټریلو وغیره ډرایورانو خپل گاډي احتجاجاً ودرولې دي. د دوی وینا ده هر چې په موټروی او یا هایوی پولیس دوی ته په موټروی ناجایزه چالانونه ورکوي. دوی ویلي د اډو والا او په بورډ ترانسپورټران د دوی سره نن مرسته نه ده کړې او د دغلته نه گاډي لوټ کیږي. احتجاج کوونکو ویلي ډرایورانو ته خواست کوي چې گاډي دې نه راډه کوي. مکمل په یجام هړتال نه دی شوی. ترانسپورټرانو په هړتال کې دلچسپي نه ده اخیستې. نوخار، کابل ریور کې ګوډس ټرانسپورټ یونین عهدیدارانو ټرکونه په زبردستۍ ودرولي او د مختلفو اډو مخې ته دغه گاډي پارک کړي دي. ترانسپورټ یونین لخوا نوخار، پبو او جهانګیري خیرآباد کې کوم لوی احتجاج نه دی شوی. د ګوډس ترانسپورټ یونین تر مخه حکومت د ترانسپورټرانو معاشي استحصال کوي. په لایسنس فیسونو، ټوکن، پرمټ فیسونو کې 100% اضافه کړې ده. موټر وی، های وی او ټرافیک پولیس ترانسپورټران بې ځایه تنګوي او په زرګونو روپۍ د جرمانې پرچې ورکوي چې ناانصافي ده. آل خیبر پښتونخوا ګوډس ترانسپورټ یونین فیډریشن د خیبر پښتونخوا حکومت نه غوښتنه کړې ده چې د زیات وزن گاډو په زیات وزن ناجایزه چالان، غیر قانوني نیول او په ټول پلازا کې 100% اضافه دې په فوري توګه ختم کړي. د گاډي فټنس سرټیفیکیټ دې په ټول ملک کې یو شان تسلیم کړی شي. د نورو معلوماتو اپډیټس لپاره د وحدت نیوز سره اوسئ.